ولم ولما جاءهم كتاب من عند الله مصدق لما معهم وكانوا منه فلما جاءهم ما عرفوا كفروا به فلعنة الله على الكافرين فما اشتروا به أنفسهم أن يكفروا بما بما أنزل الله بغيا أن ينزل بغضب على غضب وللكافرين عذاب بسم بد هغشه اشترو به چې خرج کړي دی دوی په هغه سره انفسهم ځانو خپل هغه چې شی دي چې ځان یې په خرج کړي دی اي يكفروا چې کفر کوي دوی به ما په هغه کتاب انزل الله چې نازل کړي دي الله کفر ولی کئ بغیان د وجد زد او د حسدنا پڅ خبر اي ينزل الله پ دې وجا چ نازلوي الله من فزله د فضل خپلنا علا من په هر چا يشا او چ وي غواړي من عباده د بندگان خپلونا فضا بغضب نو اختش ول دوی په غضب علا غزبند پاسد بل غضب نا ولل کافرین عذابم مهین او خاص کافرانو لرا عذاب ذلیلون کې ده اتيام نمبر نه ده اتيالسم نمبر ده ز خطا شم پدې کې 90 نمبر ده داد دا دا مخ کې زجر د پارت تمد او علت د مخ کی د پاره چې دا خلق سرد پوی کفر ولی کئ الله فرمای چې دا سرد پوی نه کفر ځکه کئ چې دا حسدیان دي دوی کې زد ده زد د وجنا دوی له پدې غصه ور زی چې دا نبوت مخ کی په بني اسرایلو کې راتلو څالو <سؤال> زرا صد پاسا امبیا بني اسرایل کي الله را ليګلي دي چې دا یو نبي په عربو کې راغ محمد رسول الله صلی الله عليه وسلم نو د ویل په دې باندې بغوز او کینه و درېدا چې زمنګ خاندان د بني اسرایلو خاندان منګه پیرانيو نیکان خلقيو په دمنګه کې ولی نبي را نغې چې دوی کې نبي راغې نو الله خو چې چا ته خوخه شیخ خپل فضل ور باندې کئ دی د الله په فضل باندې اعتراض لرلو چې دا فضل یې په مسلمانانو او امیانو باندې ولې وکه منګ باندې ولې نکول الله فرمای د دې بغض او د حسد د وجنه او د الله په فضل باندې د اعتراض د وجنه دوی باندې غضبون راغل یو غضب د پاسه په بل غضب راغې یا خو ډیرواله د غضب مراد دې چډیر غضبونه د الله ور باندې راجمش لکه عیسی علی سلام نو منل دا یو غضب بیا د تورات حکمونه نه منل دا بل غضب بیا چې قران راغې د دین انکار وکون دا بل غضب شه نو الله دوی په ذلیلون کې عذابونو کې اخته کړل بسمه بده غشه اشترو چې خرج کړي دی دوی به په هغه سره انفسهم ځانو نخبل اي يكفرو چې کفر کوي دوی بما په هغه کتاب انزل الله چې نازل کړي دي الله بغيان د وجد زدنہ اين ينزل الله پدې وجه چې نازلوي الله من فزله د فضل خپلنا علا من په غچا باندې یشاو چې وي غواړي من عباده د بندگان خپلونا یعنی الله چې چاته غواړي نبوت ور کوي دا خدای خپل کار دی د دې په دې کې څه کار دی او دې لغه څور ثلاثه د نبوت زمنګ خاندان بني اسرایلو کې ولیران و پکار دی چې زمنګ بنی اسرائیل څوک پیغمبر دا دا پی شول الله فرمای فباو بغضب علی غضب نوختشول دوی په غضب د پاسه د بل غضب نام غضبونه پیډیر شول ولل کافرین عذابهم مهین او خاص کافرانو لري عذاب ذلیله اونکه و اذا قیل لهم او کلجو ویل شیدیتہ इमान रावडे इमान आ मीनू ईमान रावड़े बेमा पहाग किताब जल्लाहो छेना जिलखड़े दे अल्लाह खालू नई नो मे नो ई ईमान रावड़ू मंगा बेमा पहाग किताब ऊिला चेना कड़े शवे दे पमंग बा ویکفرونا او کفر کوي دوی به ما په غباندې وراء هو چ سواده د ندی دوی ته چې کلا ویلې شي چې خلقو دا الله کتاب د قران په دې باندې ایمان راوړې دوی وایي چې نجی مونږه خ خپل کتابونو باندې ایمان راوړو مونږه خپل تورات منلې مونږه تورات نه علاوه نورو کتابونو باندې ایمان راوړو نور مونږ نه منو الله د دې جواب ورکړي الله فرمای او هو الحق حالانکه دا قران خو حق وې نو چې ته حق نه مانی نو د سړی زوی خونی کنه او هو الحق او حالانکه دا قران حق وې مصدق تصدیق اون کې دې لماده هغه کتابونو معاهم چې دوی سره دي یو خبره دادا چې قران حق دی ولی نه مانی بل خبره د دادا چې دی قران کې خو هغه مسلې کمې مسلې چې تورات کې دی دادا هغه تصدیق کوي په قاعده نو ته چې هغه کتاب نه مانی چې کوم کتاب ستاد کتاب تصدیق کوي نو گویا کې کتا ته خپل کتاب هم نه مانی زکه چې دی کې هغه مسلې دی چې کمې مسلې تورات کې دی نو چې دا مسلې قران کې نه مانی خدا دې معنی دا دا چې تورات کې هم نه منې کړه تور ته وایا چې کچره تاسو خوپل تورات مننه فلم تقتلونا ول وجل تاسو انبياء الله پیغمبران د الله تاسو خو پیوي ورز باندې درې درې چلوي پیغمبران وجلي نو کچره تاسو تورات مننه نو بیا مو پیغمبران ولې وجل تورات کې خدا نه دی رغلي چې تام بیا وجنه تورات کې خدا نه دی رغلي چې آسماني کتابونو نه انکار کوا تورات کې خدا نه دی رغلي چې د الله رسولانو سره بغصاته تورات تا. کې خدا نه دی رغلي چې خپل خاندان منا بل څوک منا نفل متقتلونا ولے وجل تا سو ام بیا الله پیغمبران د الله من قبل د دین مخ کی ان کنتم مؤمنین کیه تا سو ایمان را وडून کی پتاورات کچره تا سو تورات ما نل نو داکار نم ولي کړي بل خبر ادا دا ولقت جاءکم پتاحیک سره راغله او تا سو تا موسی موسی علیہ السلام بل بیینات پخکار دلیلونو سرا موسی علیہ السلام تاسو تخکار دلیل راوډیو معجزات دل راوډیو کتاب راوډیو احکامات دل راوډیو ثم تخستو مل اجلا بیاونی تاسو ښه پخدای سره مم بعده رستد تل لدهغنا موسی علیہ السلام کوه تور تلانه او رسیدله چتا سو بیاس خه جوړ کده سروزا رونا کله چې بني اسرایل د فرعون د قوم نه را تښتهدل نو بیگانه د دوی خزو د فرعون د قوم د زنانه ونه سونه را وغخته چیرې جې من چرته فنکشن تر وانیو هستا هار خوراکه هغه ستا ولې خوراکه دغه سیستا غفلانه شی خوراکه نو اړې وی خزي سونا دا غوی نه راوغسته چې صورتې بعد به درکو نو په سبا ورځ خدو هیجرت کول او راغل نو فرعون قوم غرق شو اسونی ټوله دوی سره پاتې شوه نو دوی د دو موسی علی سلام نه پوښتنه وکړه چې موږ خودغه سي د قبطیان قوم نه سونه راوړی دا موسی علی سلام ورته فرمایل چې دا تاسو ته استعمالول ناروادي زکه چې دا خو پر ديدا دا ټولر ټول کډا سمندر ته یوځیتو ګرځولا دا سامهره موسی بن جعفر نام ایوا دا یو زرګر شانته دی ولګید هغه سړی ټول را ټول کډل په ور باندې ویلیکډل هغه نو اسخه غنی جوړ کډس خي شکل ته جوړک نو هغه سخه باندې بچي هوا راغلا یا بازي مفسرینو لیکلي دي چې د جبرائيل امين د اس د پخې لاندې نه خاورا را واغستا هغه پکی واچوله جبرائيل امين چې کله د فرعون غرکولو د پارا الله را لګلو نو دا غه اس بوي چې په کمزې په خکه خو د عجب زرغونش دي ساميری هغه خاورا راغستې او په دې خيمه را کې اچوله وا نو غیبا اواز کاو لو ټین ټین اواز به کاو لو د خلق خو اکثر کمقل وی دی سامری خلق ته وی چوهو موسی السلام خو کوه تور ته تله دی ال تعالی لټئی او الله خو یې دل تر اغله دے ګوري د اس خېټ ټمیګی دا ټان ټان چکی دا خدای دی پکی نو بس ا کمقل قوم غسخو منلو په خدای باندې لکنن سبا خلق چې بادشاہان بزرګان مليان منلید न लाफरम लक़द वकद जाुम पस तहक सर अगल उता सुता मूसा मुसाल सलाम बिल बा तेप दलीलो अहकामुकार सलाम सुमत तखस्त मुलाजला ब्यावनी उखदी लगे रजियागा लाड़ो ना सुब्यास की तशद मम बातो दुतलो दहाना و انتم ظالمون او تاسو ظلم کول او په شرک سره تاسو شرک کول او په ځان سبا باندې یو ظلم وک چې تاسو سخم په خدای مانلو. و مانلو لکنن سبا مسلمان او قبرو نه مانلې وي با باگانو بزرگانې مانلې وي تا ویزونه مانلې وي چې رابادي کې دغه سې شهره دا ټول ناکاره سې زونهي بس تلفزي ترجمه ګوره دوپاره بِسَمَا بَدَه غش اشترو چې خرج کړي دے دوی بیہی په هغه سره انفسهم زانن خپل ایں يكفرو چې کفر کوي دوی بې ما په هغه کتاب انزل الله چې نازل کړي دے الله بغيان د وجد زدن ایں ينزل الله په دې وجا چې نازلوي الله من فزله د فضل خپلنا علامن په غچای شاو چوي غواړي من عباده د بندگان خپلونا فباو بغضب نوښتش ول دوی په غضب عل غضب د پاسه د بل غضبنا ولل کافرین عذاب او خاص کافران لذ عذاب مهين ذليلونکه واذا قيل لهم کله چې ویل شي دویتا امینو ایمان راوړې بے ما په هغه کتاب انزل الله چې نازل کړي دے الله قالو نو دوی وای نومنو ایمان راوړو مونږه بے ما په هغه کتاب انزل علینا چې نازل کړي شوی دې په مونږ باندې و یکفرونا او کفر کوي دوی بے ما وراءه پاهغه کتابونو چې سواده د نوي او هو الحق حالدارې چې قران حق و مصدقن تصدیقون کې دې لماده هغه کتابونو معهم چې دوی سره دي قل نو تورتا ويا فل متقتلونا ولوجل تاسو انبياء الله پیغمبران د الله من قبل د دین مخ کې ان کنتم مؤمنين کایه تاسو ایمان راوډون کی پتاورات ولغت جاءکم او په تحقیق سره راغله او تاسو ته موسی موسی علی السلام بالبينات په دلیلونو سره ثم تخستم بیاونی او تاسو ال اجلاس خیل را په خدای باندې منباده رستد تلل د موسی علی السلام نه وانتم ظالمون او تاسو ظلم کول او په شرکولو سره واخر داوانا النحمدلله رب العالمین یا الله دا حضرت جمیع ایمان کامل نصیب ک کا. پروردگار چې څوک تر غلي دی قدمونه انہ نه کې تلو کې واچا یا دا الله دار قسم پریشانای نه او سات یا الله چې چا مرته وغونی ول دی زړه حجتون شرعی پورک یا الله څوک بیا اولاد دین کمل اولاد ولا ورکه یا الله کدا چا کورونو کینالګید د خځو د خاون مینه محبت پیدا کا یا الله کچا ته نور مشکلات تی مشکلات ختم کا یا الله ک څوک غریبانان د کار د حلال روان کا اللهم ربنا اتنا فی دنیا حسناتا و فی الاخره حسناتا